حضرت عیسی علیه السلام چې الله تعالی د دې دنیا نه اسمانونو ته اوچت کړ، نو د هغې نه پس د عیسایانو ډېر بد حال و. خلکو بت پرستي شروع کړه. د هغه ټیم بادشاه دقیانوس ډېر ظالم بادشاه او دا حکم یې کړی چې څوک بت پرستي نه کوي نو قتل یې کوي. عیسایان یعنې د هغه ټیم مسلمانانو ته د خپل دین مطابق زندگی تېرول ډېر ګران شو. دغه ټایم کې د بادشاه درباریانو کې یو څو ځوانانو چې زړه د ایمان نه ډک و او د عیسی علیه السلام اطاعت کوونکي، هغوی کېناستل او دا مشوره وکړه چې په هیڅ لاره باندې به د دقیانوس حکم نه مني. دقیانوس دوی ته وویل که چېرې تاسو د خپلو عقیدې نه رسکو کېږئ نو تاسو ته به هم بدترینه سزا درکولی شي. چې دې ځوانانو سره بله لار پاتې نه شوه نو دوی بغاوت وکړو او وتښتېدل، یو غار کې پناه واخیسته او د الله نه دا سوال وکړه چې ای الله ته زموږ مددګار شي، ته زموږ حفاظت کوونکی شي. د دعا نه پس دوی ډډه ولګوله او ویده شو. د دې غار دننه دوی سره یو سپی و، څنګه چې الله تعالی په قرآن کې په سوره کهف کې په آیت نمبر 18 کې فرمایي چې د هغه یو سپی و چې په داخلي لاره باندې د دې غار ناست و او چې څوک هم په دغې تېرېدل نو په هغوی باندې به یو هیبت یو یره راغله او هغوی به د هغه ځای نه وتښتېدل. چې دوی وده شو نو په دغې دوران کې حکومتونه او سلطنت یې بدلېدې، ځکه چې دی 309 کالو دپاره ودو. څنګه چې الله تعالی په قرآن کې په سوره کهف کې آیت نمبر 25 کې فرمایي او اصحاب کهف په غار کې 309 کالو دپاره ودو. په دغې ټول وخت کې هغه سلطنت چې کم کې بت پرستي عامه وه هغوی عیسایت اختیار کړو او په دغه ټیم کې د دوی بادشاه جسټینین څوک چې یو ایمانداره پوهه او بهادره بادشاه چې کله اصحاب کهف د خوب نه بیدار شو نو کېناستل د یو بل نه تپوس وکړو چې موږ به څومره خوب کړی. نو هغوی یو ورته وویل چې یو ورځ یا نیمه ورځ، څنګه چې الله تعالی په قرآن کې فرمایي په سوره کهف آیت نمبر 19 کې چې هغوی موږ داسې پاسول چې د یو بل نه تپوس وکړي. په هغې کې یو وویل بل ته چې ته به دلته کې څومره وخت دپاره وې؟ نو هغوی وویل چې یو ورځ یا د هغې نه هم کمه. بل کس جواب ورکړه چې ستا رب ته به خاص پته وي چې موږ دلته کې څومره وخت دپاره وو. او یو ملګري ته یې پکې وویل چې دا سکه واخله او ته ورشه د بازار نه خوراک دپاره سره وړه او خیال کوه چې چېرته دقیانوس صفایان دې ونیسي. دغه ملګری چې د غار نه ووت او بازار ته ورسېد، هلته یې ولیدل چې خلکو کلیام د عیسایت پرچار کو. دی حیرانه پریشان پاتې شو چې دا څنګه چل دی چې خلکو عیسایت اختیار کړی دی. دی لړ یو دکان ته او هلته یې سکه ورکړه. نو دوکاندار ورته وایي چې دا کومه سکه ده؟ دا خو نن نه تقریبا 300 کاله مخکې دا چلېده، تا ته دا د کوم ځای نه میلاو شوه؟ دا دوکاندار په شکمني چې دې کس ته خزانه میلاو شوې ده. دی ورته وایي رښتیا ووایه دا سکه تاله چېرته وه؟ ځینې حکام ته دې حواله کوم. هغه ورته بیا ووایي چې دا موږ پرون دلته نه تللي او دا ما سره پرونی دلته پرته ده. بالاخر دا دوکاندار دې حواله کړي حکام ته او هغوی ته ووایي چې د سره یو سکه ده او ډېره زړه سکه ده. هغوی ته تپوسونه شروع کړي چې رښتیا ووایه خزانه تا ته کوم ځای کې میلاو شوې ده. دی ورته بیا دغه خبره وکړي خو دې ته یو تپوس وکړي چې ما ته دا ووایي چې د دقیانوس بادشاه څه حال دی. هغوی ورته ووایي چې د دې نوم بادشاه خو نن نه تقریبا 300 کاله مخکې تېر شوی دی. دغه حکام دا خبره بادشاه سلامت ته ورسوي، چونکې د بادشاه ته د دې واقعې پته چې څه موده مخکې د دقیانوس بادشاه د زمانې د ځوانانو چې هغوی بغاوت کړی او بیا یې غار کې پناه اخیستې وه. نو دی حکام ته ووایي چې دا کس زما مخې ته پیش کړئ. هغه راولي او د بادشاه مخې ته یې پیش کړي. بادشاه ته تپوس وکړي چې ته څوک یې او تا ته دا سکه د کوم ځای نه راغله؟ نو دی ورته دغه کیسه وکړي چې موږ په دې ځای نه د دقیانوس بادشاه نه تښتېدلي وو، په خوا کې یو غار دی، هغې کې یو پناه اخیستې وه. زما ملګري اوس هم زما انتظار کوي چې موږ له روټۍ راوړي. بادشاه پوه شي چې دا هغه کسان دي چې نن نه تقریبا 300 کاله مخکې دوی په غار کې پناه اخیستې وه او ډېر زیات خوشحاله شي او حکم وکړي چې دی ځان سره بوځي او د ده هغه نور ملګري په شان و شوکت دلته کې راولي. د بادشاه دا سپایان چې د غار خوا له ورسي نو اصحاب کهف چې کوم په غار کې هغوی پریشانه شي چې زمونږ ملګری ونیسلی شي او د دقیانوس بادشاه سپایان رالل اوس په موږ هم نیسي. چې د بادشاه سپایان د غار خوا له ورسېدل نو دی سره ډېر په احترام باندې میلاو شو او د ملګري ورته پوره کیسه وکړه چې دا هر څه بدل شوي دي او په اوسنۍ زمانه کې صرف د عیسایت پرچار کیږي. دی ډېر خوشحاله شو او د الله تعالی ډېره غټه شکریه ادا کړه. نو عزتمندو ملګرو د دې کیسې نه موږ ته صفا پته لګي چې څومره هم سخت حالات په الله باندې باور کوئ، لارې الله جوړوي. زه ملاوي کوم تاسو سره بله ویډیو کې د لوی الله په امان.